السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زم سا سرور ستا سمل گرے طاہر خان پسند کرا سر نوجوان موجود دے چڑیر لیر نہ راغل دے دیر نہ او زیولار مانی نامہ دا خاص دے درو سی دن کے دے جما خواتر راغل او ڈیر و تو خوشحال شم چکر دے دارو نہ راش زو پکور کے مسر ملاقات شو نما دے خوشحالی ملوی. نوجوان دے ڈیر کولی لکھ کے او لکھ پ یتیم باندھی پ مور باندھی پ کشمیر باندھی او پدا سی ډیر اهم اهم موضوع باندې د لیک کړی دی. ماته واره دل ما چې تاسو سره ما شریک کوځو لوي ډیر باندې درا تک غواړم چې سره سره شریک دي کوم چې ما سره شریک درځم چې من غواړم سره شریک کړي. لالا د ټوله اول خو زه تاسو ډیر زیات مننه کوم. یو پیر بیا تاسو یو جهان مننه تاسو ډیر شکر گزار ما چې موږ لم ټایم راکو او دا نور سنو دا تاسو مين وا چې موږ دلته ورسولو نو ډیر خوشاله شم چې تاسو سره زمو ملاقات وشو. نو سر شیرون غزل نظمون هر سبرس ان شاء الله شریک کوم. پیل برسا غزل شریک کوم چې س رختیا اکثر دروغ شي سر رختیا اکثر دروغ شي س دروغ اکثر رختیا شي سر رختیا اکثر دروغ شي س دروغ اکثر رختیا شي سوک هزار واخلی گدا شي سوک دعا واخلی بادشاہ شي ډیر خده مننه سوک هزار واخلی گدا شي سوک دعا واخلی بادشاہ شي سوک د مور په شر سوک د مور په سر شي ستوره اها سوک د مور په سر شي ستوره سوک د مور په سر شي ستوره سوک د مور په سر رسوا شي ډیر خشر دی مننه. یو به غم چې د غم نه خبر نه اها غم زپل غم را یاد کی پجڑا شي ډیر خدای مننه. یو به غم چې د غم نه خبر نه غم زپل غم را یاد کی پجڑا شي زارمان به همیشه دا دعا کوما مور دی نمری دا درو خود رختیا شی دیر خدا بیو وای مننه. زو ارمان به همیشه دا دعا کوم مور دی نمری دا درو خود رختیا شی دیر خدا نظم چې دی لیکل دی پی پی اس باندې اگر ته یاد ها اگر ته یاد دی خبر شری کوم چې خو ګلان شهیدان کله چې دا ولي خو ګلان شهیدان کله چې دا ولي ما شومان شهیدان کله چې دا ولي دا پار میں پبلک اسکول کے ڈیر بچان شہیدان کل چدا ولی زپ منڈا منڈا لاڑم یو معشوم گئی کہ بستا ہوا دا معشوم پوین سر ادا معشوم میرا اچت کو دا معشوم پکی جم دے او پس ابک کی مرنے ادا وشت چدا ولی زپ منڈا منڈا لاڑم یو معشوم گئی کہ بستا ہوا دا معشوم پوین سر ادا معشوم میرا اچت کو دا معشوم پکی جم دے او پس ابک کی مرنے ادا وشت چدا ولی دا ماشوم چې را گویا شو زما غی کې پجړا شو زن کدن کې راته وای کاکا جان پوه نه شم چې دا ولي دا ماشوم چې را گویا شو زما غی کې پجړا شو زن کدن کې راته وای کاکا جان پوه نه شم چې دا ولي سم دو پان دو ولو ډ زباران مونږ دی وشتو چې دا ولي ز سبق له عمر غلې خ مهنت له عمر غلې ما علم نه بس جوړ شي قابلیت له عمر غلې ز سبق له عمر غلې خ مهنت له عمر غلې ما علم نه بس جوړ شي قابلیت له عمر غلې اوس وشتم زمړ کیګم مور او پلار نه جدا کیګم چې دا ولي ډیر ښه مننه. یو ناشنا غوندې قصه و د هر کور نه جنازه و یو ناشنا غوندې قصه و د هر کور نه جنازه و پیښور په وینو سور یو غټه حادثه و حادثه په مونږ کیږي دا قصه په مونږ کیږي په بل چا باندې و نه شوي دماکی په مونږ کیږي سوک تیلی راته و خسری لمبی په مونږ کیږي گزارونه د هر زین د چړی په مونږ کیږي چې دا ولی مننه. په کشمیر ظلم شروع دی په کشمیر ظلم شروع دی مونږ د دې بدل وانه غس مونږ د آرمی پبلک سکول د دماکی بدل وانه غس ماشومان په وینو سترو مونږ د سری بدل وانه غس په کشمیر ظلم شروع دی مونږ د دې بدل وانه غس مونږ د آرمی پبلک سکول د دماکی بدل وانه غس ماشومان په وینو سترو مونږ د سری بدل وانه غس پختنو راځي را پاسي از مرو راځي را پاسي ارمان مخ کی رستو تاسو دی روجو راځي را پاسي دا په مو ظلمونه کیږي چې دا ولي دا په مو ظلمونه کیږي چې دا ولي ډېر مننه ارمان سي مننه ستاسو تاسو دره تاګو ستاسو د مینې ستاسو د محبت ډېر د غلفاظ او زمون سره زمون د مینوال سره شریک کولو. الله دا نه کار واخله چې د ولس به کې خیر دی خوري به کې خیر دی ولس د خوري صحیح تصویر تاسو دنیا ته خو نظم سره دعاګانې الله دې کامیاب ډیره مننه ډیره مهرباني.